نت فارمټ ورته البته موږ په ټیبل کریټ کولای شو. په دغه کې اوس دا ډیټا چې کلم ته په یو فیل کې انټر کې په یو ټیبل کې یا مطلب په ایکسل شیټ کې که ته وغواړې چې په دغه ډیټا باندې څه ویلیډیشن اپلای کړي مطلب دا چې د یو سپیسیفیک ټایپ ډیټا چې وي پاوزه کې د ایډ شي کونه نه ایډ کېږي دلته موږ هم حسابونه ویل کړي دی په دې قوم پاوزه کې فار اگزامپل اول ګوره دلته زه دو ځله راشم لکه سر ما دلته کېښو دلته یې ما لږ شیر واخلو ما له انفارمیشن یې دا راخلل مخکې د دغه نه چې زه په دفت ګوره دلته ما کلیک وکړلی دلته ما ته ښیي چې ته پکې ویلي انټر کړه د څه شي د 10 او د 200 په منځ کې فار اگزامپل دلته زه دا چې کوم د انفارمیشن دي دا زه اګنور کړم
دلته مو چې کو چې ما ټیبل کا هډر وی وی هډر خو اسوا کنه زکه مو دلته دا سلیکو چې مون سره په د ټیبل کې شي هډر دی اوکی مکړلو اوکی مکړلو نو په اوکی باندې وکړه دلته چې و شو د ټیبل پراپرټی راغلم دا په کې وخت نه وو و دلته دا یو به یو قسم کلری بل به بل قسم دا ته زه ختموم مون سره د پنځو کلر کې د ټیبل روشي ملټیپل کلر د پکې نه وي ای دا ځنه د ټیبل چې څومره پراپرټی کومه پراپرټی تو وړي کیپی پلی کاله شي فار ایگزامپل دلته زه اوس راغلم اوس د چې کوم په دغه کې زه هول نمبر انټر کوم د هول نمبر د انټر کېدلو لپاره فار ایگزامپل په دغه باندې مو چې وکړلو زه راغلم ډیټاله زه ویلیډیشن کوم چې په دغه کې مو سره صرف او صرف نان فریکشنل ویل یوز کوم ته مونږ هول نمبر وایو او یې مونږ سره پکې راوسو په ډیټا ټیپ کې مو سره یو څه شی دی ډیټا ټول کې یو آپشن دی ډیټا ویلیډیشن په دغه باندې مو کلیک وکړلو دلته مو سره سیټنګ لرم سیٹنگ کی پدخ کی موسرہ بائی ڈیفالٹ جب کہ اینی ٹائم پر ویڈیو انٹر کرے شم امون گز کے ایرر نہ رکھے وہ زدا زنا شیکم زین چے موسرہ دا پکے ہال نمبر رو چھ ہال نمبر مطلب لو ہال نمبر کی ہے تے رینج ور کے منیمم میکسیمم دل کا مختلف قسم پراپرٹی ناٹ بیٹوین ایکول ٹو ناٹ ایکول ٹو گریٹر دین لیس دین لیس دین فار ایگزامپل مو بیٹوین ولا پکے واف کو دا کوم نوی دا مثال کو تور باندې دا دو نوی چھ پرے یہ مثال کو تور باندې دا ایک نوی لیٹس مون سرا چھ کوم تو 20 کی نمبر اف سٹوڈنٹ کی لاو بیا سمری ڈیفالٹ ہی اولا نئی چھ کوم یہ لا مثال کو تور باندې دا مون سرا فار ایگزامپل سیریل نمبر دے ہال نمبر فار ایگزامپل دا سیریل نمبر دے نو 40 پیو کلاس کی دا نہ زیات لاو دی مینو دوری وجہ نہ مون کی چھ ولا گالو چھ میکسیمم ریکارڈ دو کی سمرا روسی 40 دا پکے روسی خب دغه باندې چې یو شروع دغه کې بیا نور چینجز هم تو فل حل دا دغه چینجز باندې وڅه چې څه شي بکې دي دلته مو فور ایگزامپل ولي کلو په دغه باندې ویډیو اپلای کړل دلته مو 41 ولي کلو چې انټر مکړلو نو دلته چې دا کوم میسج دا چې راغلو دا مو نه ډیفالت راغلو ویلیډیشن دی اپلای شولو فور ایگزامپل زه دغه باندې مو چې دلته دا مو 40 کلو لون دی لرا کوم شوم فور ایگزامپل دلته مو کلیک کړلو دلته مو چې کړلو فور ایگزامپل دا مو ولي کلو 39 مکړلو فور ایگزامپل دلته مو شولو دل تزر اكوش ولم دغه کی مون شیو بلو فور ایگزامپل 38 مول کلو اوس وخت صدا ټیبل کی دغه کی مون سره کلمیک ټیبل را کوش ولان دی ور دغه کی خمو په پیل فیلډ باندې مون پلی کړی دا دل تا مو بیا وکړلو 41 مول کلو بهر مکلیک وکړلو فور ایگزامپل ګور دل تا مو دا ټیبل چې کوم رینج دی دا رینج مو دغه زنه شی وکړو دا رینج مو سره لیک کړو چې کومه په دې فور ایگزامپل چې څومره پکې اوس مو سره فیل هل دوال کې دا د مور زه سره لیک کړم په ټول باندې اول نه چې سنگل فیل سلیکټ کې په سنگل فیل باندې راځو اوس دا مو په دوه باندې سره لیک کړو خو چې مخ کې څومره مو راځي په میټ کې چې په ټول باندې پلی کیږي دا زنه مو سره لیک کړو مو سره چې دا مو سره لیک کړای وي اوندا هول دی پیوی فور ایگزامپل فورٹی پر اوکے مکرلو دل تے اپلائی شو فور ایگزامپل دل تا مو شو کرلو دل تا مو ودی کلو فور ٹھیک پہ دل تا مو ودی کلو فائی دل تا مو ودی کلو فور ایگزامپل 41 اس تو ودی جو مو پسیر پر دو باندے اپلائی کرے ہو وہ دل تا کلا گورا مسوات کو تور باندے پتل بانے لزوان کوئی تو فور ایگزامپل دل تا مو ودی کلو 39 اس مو کو صرف دا چکم رولز اپلائی کرے پدا پہلا دو اپلائی کرے پدا کو منو اپلائی کرے دل تزلی کم فور ایگزامپل 41 باہر تک لکھ کم مو سر چیشے نا ہے لاؤر واجہ اچھا دا گورا دل تا مو سر اٹومیٹک چی دوزو کی زین چیکن دا مو سر ٹیبل تک نوٹ کی دی وقتا مو دا ٹیبل پی یو فیلڈ بان اپلائی کرے و بائی ڈیفائن کتو سو دا ویڈیو دا ریوائن کو وی کسو مو انیشیلی پا ٹیبل کی دوا کولم اخستی یا دوا روم بکی اخستی نو مو دوڑا سلیکڈ نور چھ پتی چمرا روچی ہے جمیٹک پتی اپلائی کی چھ پا یو بانے سلیکڈ کی یو با پتی روچی چھ پا دوا پتی سلیکڈ پر ایزامپل ہمو فورٹی کلو دا ویلیٹ شوالو پتی گورا دل تا جمیٹک کا دل تا مثال پا تور بانے توسو چھے کو دغی ٹیبل چھ کن کلر دے دل تا زرار لن فور ایزامپل دغ لگ دک شے کم دغ لگ اوزلائن لکن بے بیتا لکلیر چھ نورم دل تا مثال پا تور دا غوسی مو سر ٹیبل نہیں دل تا زرار لن فور ایزامپل دل تا مو شے کو مو بیتا 42 کلیک مو وکړلو اوس دا هی ونه خسته زه دا ایډیټ کوم زه ولا دغه نه چیرې کوم فار ایگزامپل دغه نه مو وکړ تل چې بهر مته کلیک کړل وان ته اوټومیټک ټیبل اوس سره راکو شوړو نو په هول نمبر باندې مو اوس که خیال وکړي وخت وبې مو کر سر دین تر اوړلو د فیلډ لپاره دغه کې به مو له انفورمیشن ورکړ اوس کو ټیک تو
اپلاین شوو او هڅ کوم انفارمیشن بیا هنر درو بل چې دا کوم میسج دی دا مولا دا اکسس خپل ډیفالت میسج درو ځکه وګورم چې دا چینج کوم فور ایگزامپل دا مو سلیکټ کړو ډیلیټ مو کړو ختم مو کړو فور ایگزامپل دا زنه مو بیا چې سلیکټ مو کړو سلیکشن نه بعد ځکه چې راولم ډیټا نه راولم په ډیټا کې فور ایگزامپل ډیټا ویلیډیشن نه راولم مو سره وما رولز پی اپلای چې شي ولا د هون نمبر کا نو پی اپلای پی بدو زنه اپلای کا رول پی اپلای نه زدن تک شي کوم فور ایگزامپل دیم ته دوله ټایټل ور کام هون نمبر چا کوم مونږ آویر کړی بیا مونږ شیویر کړی رینج د فرسټ او د سټیشن نه د رینج کې دلته د ون نه وخت تر د چشي پورې د فورټي پورې فور ایگزامپل دلته زه چې کوم دا خو میسیج دی چې مونه مطلب د ډیټا د انټر کېدو نه مخکې دا میسیج راکوي دویمه خبره ده که مثال دا میسیج مو اګنور کړلو او ما پکې چې وکړو ما 41 ویلي ویل کړله انټر مو کړلو دلته چې راغلو ان ویلډ رینج ویلي دا اوس یې ما والا میسیج دی ورسره ورسره چې شي چې پلیز انټر ا ویلډ ویلي ان ګیون رینج او ګیون رینج نه دلته مونږ ته په میسیج کې ښکاري فور ایگزامپل دا مو چې کړلو ری ټرای مو کړلو او ما ویلي کړلو 40 انټر مو کړلو ما سره ویلي واخستا نو دا مونږ سره دا چې څومره رینج ته ورکې په خپلې مرزي مطابق دا رینج ته ورکاله شي دا مونږ سره شوډو چې شي ولا د هون نمبر ولا فور ایگزامپل دلته مو کلیک وکړلو دا مو سره لیک کړلو زه اوس په ټیکس باندې اورم چې مو سره په ټیکس باندې دا پراپرټی اپلای شي زه ویلیډیشن نه اورم ویلیډیشن کې دغه ځای کې مو شی وکړلو دغه نه اورم په دغه ځای کې مو خو اوس فری ډیفالت وکړه په ډیفالت کې خورا ملي ورکارې شي ما خو په دغه باندې څه شی اپلای کړی نه په دغه ځای اپلای کوم چې شی د ټیکس ولا د ټیکس د لینک ولا فنکشن کې اپلای کوم فور ایگزامپل د دغه چې کوم مینیمم ټیکس وی چې کلنتی او ټیکس وی کوي دا 3 کریکټر وی میکسیمم د څومره وی میکسیمم د فور ایگزامپل 10 وی د 10 او د 3 په مانس کې کینده د کم مې د 10 نه زیات مې اوس مثال په تور باندې دا مو اوکی کړلو دا میسج چې شنه شته خو سیره په سیره دلته مو چې وړي کړلو مو اوکی وړي کړلو کین نه کم دی مو ټیپ بټن ولو مطلب میکس نه اورم ډیفالت د مایکروسافټ چې کوم خپل میسج دا میسج را لرو کړلو دا اوس مو سره چې شي د مایکروسافټ خپل ډیفالت میسج دی اوس دا وړم چې دا میسج اپډیټ کوم ور سره مولا انفارمیشن ډایلاګ راځي دا زنه مو ختم کړلو فور ایگزامپل مولا اوکی وړي کړلو انټر مکړلو مو سره دا ویلی ورکس کړل دا مو سلی کړلو زه چې کوم زه وړم چې دا کسٹمایز کوم دا میسج ور سره چې وکم چې مولا په دا انفارمیشن ډایلاګ د انټر نه مخکې راځي دا مو سلی کړو دا خو الډی دا په ټیکس باندې دا اپلای شوی دلته زه راغلم فور ایگزامپل دلته مو سره چې شي ټیکس سائنس رینج ټیکس سائنس رینج فور ایگزامپل دلته مو چې کړلو رینج از بیټوین 3 دا غا میسج شولو چې کرسر په بیس باندې بولو د وی الټ کې څه شی ورکم کله دغه نه هټ کرو نو څه و شولو ان ویلټ رینج د دلته ولا مو شي کولو فور ایگزامپل پلیز ټرای ا ویلټ فکس اف ګیون رینج د دغه رینج مطابق ته مونږ شي راو کی مونږ له ډیټا مطلب وی دی راو کی اوکی مکړلو اوس څه شی و شولو هغه میسج پر راغی ور سره دا لاندی تاته دا انفارمیشن ایر بسی دا قسم فور ایگزامپل دلتا زد شی ورکم دلتا ما ورکلو فور ایگزامپل یا اوگر فکس فور ایگزامپل دا ما انتر کلو ان ویلید رینج پلیس ترائی ا ویلید فکس آف گیون رینج شی ورکی اینو دست کمانسکی نو پدا تا دیکی ما نمان شی ورکلو
more conditional formatting وکړلو چې شي د فیلډ والا د ډیټا ویلیډیشن مو وکړلو د سپیسیفیک رینج مطابق په مونږ په دغه ډیټا اخلي د ټیکس ډیټا رینج به چې شي د 3 کریکټر نو وخت لا تر د 10 کریکټر پورې دا چې څومره ته ضرورت وي مونږ مطابق چې څه ورکاله شي دا رینج ولا ورکاله شي چې کوم قسم ډیټا تو وړي نو دا مونږ سره چې شولو کسٹمایز شولو فور ایگزامپل دلته مو چې ولیکل مو سیمپل ولیکل سلام انټر مطلب دا مو سره به کراوه ځکه چې رینج یې مونږ سره وایلیټ نه شولو فار ایگزامپل په داسې مونږ سره دا دوه قسمه مونږ چې وکړلو په دغه کې ډیټا ویلیډیشن وکړو اوس مونږ سره یو ویلیو په ډیټ فارم کې راتلی شي په یو ایکسل شیټ کې فار ایگزامپل دا رینج مو سلیکټ کړلو دغه نه بعد زه راغلم چې دا دغه ډیټا ویلیډیشن نه راغلم په ډیټا ویلیډیشن کې زه سیټنګ نه راغلم په سیټنګ کې دلته مو سره ایل ویلیو نه بزه چې کوم زه به دا ډیټ کوم ډیټ مکړلو اوس فار ایگزامپل په دغه کې د کوم ډیټ نه تر کوم ډیټا پرې فار ایگزامپل دلته مو ورکو 1-1 د 2000 نه تر چې پورې فار ایگزامپل 1-1-2022 پورې په دغه مانس کې ته ډیټ ورکاله شي فار ایگزامپل یم مثال په تور باندې دلته بزه چې کوم نشه نه کوي ګورد د پورا نورمالي اوس په 2022 کې څه کتلای کی هغه د پورا کم از کم 18 ایج دی نو دا به چې کوم ایج په کار دی 2004 فار ایگزامپل دا 1-1-2004 نه د 1-1-2022 پورې په دغه په مانس کې څه وي نه کې ته چې ورکاله شي ته په کې ډیټ ورکاله شي د دغه نه ککل وي که ځوک وي کوم به شي ډیټ ته نه پکنه کوي دا مونږ سره هغه رینج شولو فار ایگزامپل دا اوس فیل هل مو صرف په دغه باندې ویلیډیشن ولګالو ما په دغه میسیج کوم انپوټ میسیج دی ایرر الرټ ته دا مو ته نه وي لګالي اوکې مکړلو فار ایگزامپل دلته زه چې کوم مو ویل کو 1-1 فار ایگزامپل ان سونه نن نه انټر مکړلو مور ایک شیر او کړلو په ډیفالت میسج کې میسج راو کړلو په مایکروسافټ کوم ډیفال کوډینګ دی چې کوم وایلیشن وکړو د دې ډیټا چې کوم مونږ ویلیډیشن کړی دی ویلیډیشن کې فار ایگزامپل دا مو کړو 1-1-2005 مکړلو فار ایگزامپل انټر مکړلو دا مو په ګیون رینج کې دی د فلټر مطابق مو سره دا الیجیبل ویلی دا صحیح ویلی دا خو دا ویلی مو سره راغله دا رینج به زه سلیکټ کړم زه د ډیفالت میسج او زه غواړم چې دلته مو سره به څه شی راشي دا چې کوم انفارمیشن میسج د دام په کې راشي دا مثلا کړو دلته مو سره چې شی د انپوټ میسج کې مو فور ایگزامپل دلته چې شی ورکړو دیت رینج ان دا دیت چې کوم د دام په سپیسیفیک رینج کې پلیز مې بوګو کوم سیمپل فور ایگزامپل رینج دیت از 2004 تر 2000 پورې دغه پورې شول دا یې موږ سره دا میسج به پروش الرټ کې فار ایگزامپل ډیفالت میسج زه ختموم دلته ما ولیکلو بره به په ما سره چې کوم د ونډو وي لکه څرنګه به ډیټا ویلیډیشن دلته دا لیکل راغلي دا لیکل به ما سره پروش ورسره ورسره دلته ما شی وکړلو پلیز انټر اویلیج ډیټ اینډ ګیون رینج دا مو اوکې کړلو اوکې کېدو نه بعد فار ایگزامپل دا میسج پر راغی ود مونته په دا ولا کې د 2004 او 2022 په منځ کې دلته به زه چې دا کوم اکثر په ویډیو کې بیا تاسو ته یو مثال یې هایلایټ کړم چې ولا غوښتم فورې په بیا خو خو تاسو په بار هرې ځای نه باندې څه څه کوي په دې کې موږ سره چې اوس نو فور ایگزامپل دلته زه راغلم ما ویل کړو فور ایگزامپل 1-2-2009 انټر مطلب وایې تاسو فور ایگزامپل دلته مو چې په 12 لیټس 2022 انټر مطلب دا اوس مو سره 1-1 نه بره دی چې بره دی نو مو سره تی چې دا انویلیډ دی او پلیز انټر کا یو ویلیډ رینج فار ایگزامپل دا مو چیک به 1-1 مکرو 2002 دا ایمان اوستو نو مطلب دا په دغه کې مو سره دا رینج راغلو اوس مثال په تور باندې دلته دا ډراپ ډاون لیست دی دا ډراپ ډاون لیست جوړې دوه پر موږ یو مختلفو طریقو سره جوړاله شو په دوه طریقو یې ګورو فار ایگزامپل دا کومه ولنای چې دا ولنای دلته مو کلیک وکړلو د دغه ځنه مثال په تور باندې مو نه رینج سره کړلو دلته زه راغلم چې دا ډیټا ویلیډیشن دا سیټینګ دا راغلم مو سره دلته ډیفالت کې اني ټایپ اف فیلډ دلته راتلای شي چې دغه نه ځکه چې جوړم دا نه زه لیست جوړم لیست مسله کړلو اوس په دغه لیست کې مو سره څه شی دی فار ایگزامپل مو سره په دغه لیست کې کوم پروینس ته پاکستان لیکي فار ایگزامپل ما ولیکل سم پنجاب کاما کے پی کے کاما
example, ګیر ګیر دا مون چیل کړلو مون مینو ولي دا لیس دلته ټایپ کړلو اوس په دغه باندې مون څه الرټس یک شی ونه لګالو اوکې م کړلو دلته فار اگزامپل زه دغه پیل لیست نه راسم په دغه ځای کې مون سره دغه ډراپ ډاون مینو آپشن راغی کلیک م کړلو سم مسلې کړو سم راغلو فار اگزامپل دلته مونږ شی پنجاب مسلې کړو پنجاب راغلو دلته مونږ مثال په تور باندې شی بلوچستان یا کې ډیکې سلې کړلو ته کوم زه سلې کړم د دغه لیست نه سلې کړلی شم اوس په دغه باندې زین چې مون سره د انفارمیشن کې راشي ورسره ورسره په دغه باندې مونږ سره نه صرف مطلب دغه کې کتل څه غواړیم که زه دغه ځای کې زه څه شی کوم فار اگزامپل ما غلطۍ کې څه شی ولیکله ما پېښور ولیکله پېښور مو ولیکله انټر م کړلو خو دا یې مونږ له ډیفالټ چې کوم مونږ په فارمیټنګ لګلی دی ویلیډیشن ورته لګلی دغه مطابق مسیج راغی زین چې مون سره یو کسټمایز مسیج راشي کسټمایز مسیج ورسره ورسره انفارمیشن هم راشي سلیکټ م کړلو ډیټا ویلیډیشن له راغلم انپوټ مسیج له انپوټ مسیج کې مون سره دغه شی دی دلته ما ولیکل چې drop down list selection which is not the drop down list now it is the mouli to for example invalid data entry please select from drop down list the drop down list na selection water select shulu delta mon sara automatic da message paraghe us ka badal da ke za selection kam misal ko tur ban delta mon che wali kalo ma wali kalo suwat enter matlo to invalid data entry please select ka shi na da drop down list na aga message ko ma customize kalo no badal ke mon che pro mon pa ke change na shu kray to kum wali ni pa da list ki da ba mon ra wastai shi us misal ko tur ban delta mon che kalo for example ma wali kalo لندیکوتل فار اگزامپل دلتا مولی کلو جمرود دلتا مولی کلو فار اگزامپل بارا فار اگزامپل دلتا مولی کلو تیرا فار اگزامپل دلتا مولی کلو بازار فار اگزامپل دلتا مولی کلو ترخام دلتا مو فار اگزامپل مولی کلو سلمان فار اگزامپل لا مختلف قسم ویدیو مولی کلو اوس زه غواړم چې دلته څه وکړم زه دلته د ډراپ ډاون لیست جوړ کړم دوه ځنه مو سلیکټ کړلو سلیکشن نه بعد زه ډیټا ویلیډیشن نه راغلم په ډیټا ویلیډیشن کې زه سیټنګ نه راغلم په سیټنګ کې زه چیرته راغلم لیست نه راغلم په لیست کې دلته مو سره سورس ته چې کوم ځنه زه دا ډیټا راوړم دلته به زه څه وکړم زه به دا د څومره لیست ته مو سره دا مو سلیکټ کړلو دا مو سره په دغه کې د سلیکشن نه بعد مو فور اگزامپل کلیک م کړلو دلته زه راغلم چې مو سره څه دی لندیکوتل جمرود باڑا خیبر دا ټول راغلل نارملی تی په خپلم ټایپ کولای شي کلم چې تاسو سره ویل یو زیات وي نو دا ټایپینګ ډېر مشکل شي نو موږ یو لیست جوړ کوو غل لیست کې ډایرکټ سلیکشن وکړو دا کمپلیټ لیست راشي اوس که مثال په تور باندې دغه ځکه چې څه کوم دغه ما کلیک وکړلو ما په کې ولي کنه بچا نه نه فار اگزامپل دا لیست کې ونشته انټر مکړه لا نو ما مولا چې ډیفالټ ریسټریکشن میسج راوړلو دې ته انټری نه شي کړای ختم مکړلو او پاس د دې شی وکړو دا فار اگزامپل دا کوم دا ایریا دا مثال په تور باندې دا ما سلیکټ کړل دا سلیکشن نه بعد فار اگزامپل د ډیټا ویلیډیشن نه راغلم میسج یې لرن نه راغلم دلته ما سره څه شی ډراپ ډاون لیست ته په ډراپ ډاون لیست کې مثال په تور باندې موږ سره څه شی دلتا میسج الرٹ نہ راغلم پر میسج الرٹ کی فار اگزامپل این ویل اٹمپٹ پلیز سلیکٹ فرام لسٹ دلتا مو سره کې شی اوکے مکرلو دا میسج پر راغی ور سره می فون کو تور باندې دلتا مو چې وکړو دلتا مو ودی کلو یو نام مو ودی کلو سلطان فار اگزامپل سلطان خیل انټر مو کیولو نو مو سره ان ویل اٹمپ پلیز سلیکټ فرام د لیست دا اوس ولا اوس کا وکسي په د څومره چې موږ ویلیډیشن وکړو په ویلیډیشن کې موږ یو سپیسیفیک یو کیس وکړو فور اگزامپل دا مو شی وکړو لیست د دې څخه کوم مو دا سلیکشن وکړو د دوه ځنه دلته مو شی په لو پیس مکړو
په دغه ځای کې زه لاندې چې کوم زه غواړم چې ما سره هیلی ریپلای شي، یعنې مثال دا ما سلیکټ کړلو یا دا کمپلیټ چې کومه ایریا دا ما سلیکټ کړله، کنټرول ټي باندې ما دا چیته کنورټ کړلو ټیبل ته، اوکې م کړلو، اوکې م کړلو، دا ما سره د ټیبل والا پراپرټی ټول پر راغلل، دا به زه ختم کړم. فار ایگزامپل دلته به زه څه شی وکړم، که خیال وکړې دلته فلټر هم په لګېدلي، که زه وګورم چې دا فلټر ته ختم کړم دا ته څرنګه ختمېږي؟ نورملي سټوډنټانو د دښتې ډېره غټه مسله وي، دا فلټر د دښتې ټیبل د وي خو فلټر د پکې ما وي. موږ در سره شارټکټ دی کنټرول شیفټ ټو ایل، که دا زه ووهم سلیکشن کومه په بل کې نو کړه، دلته اوس کنفیوژن په دوه ټیبل کې چې یو پیج دوه ټیبل راغلل، نو اخکې دا اندازه ورته نه لګېده چې کوم نه ختم کړم. کلم چې سنگل ټیبل وي نو سنگل لپاره دلته ته سلیکشن ونه کړي. اوس مثال په تور باندې دلته ګوره زه چې کوم دا سلیکټ کړلو، ډیټا ویلیډیشن د ډیټا لږه راغلم، په ډیټا ویلیډیشن کې مو کلیک وکړلو. فار ایگزامپل دلته زه چې کوم دلته مې دا هول یوز کوم، فار ایگزامپل دا مو وکړلو د ون نه ترتیشن پورې، ما سره د ون نه وي د فورټي پورې. دلته ما سره چې فار ایگزامپل دلته ما ویل کړلو لیټس هول نمبر رینج مو ویل کړلو، او رینج مو فار ایگزامپل دلته ولیکلو چې ون نه واخله تر فورټي پورې. دلته الرټ نه زه راغلم، موږ وکړه تر اوسه پورې ټول د تیشي دی او د سټاف والا. دلته نور هم شته دی، مثال په تور باندې وارنینګ، وارنینګ مو ویل کړلو، وارنینګ کې ګوره مثال په تور باندې دلته ما چې ویل کړلو ویلیډیشن تا فالو نه کړو، فار ایگزامپل دا میسج ما ویل کړلو، اوکې م کړلو. دلته زه راغلم فار ایگزامپل ما چې وکړو 141 مو ویل کړو، انټر م کړلو. دلته ما لک شی راکړلو، اوس دلته آپشن کې هغه کې مو کسو دښتو وکړو چې څه ډیفرنټ پکې دی. دی ما له انفارمیشن ونډو راکړله ان ویلیډ ویل یو، اوس څه شی مو میسج دا ویل کړی دی. اوس که ته غواړې چې کنټینیو وي کا ویلي به پکې بیا راشي، که ته نه غواړې چې نه کنټینیو کېږي نو تاسو سره فار ایگزامپل ما وغوښته چې ما ته پاتې ده چې زه غلطه ورکړم، اوکې م کړله ویلي وانه واخیسته اخته ته دا ویلی نشو ورکاله. فار ایگزامپل دلته ما چې نو ما ویل ته 42 بیا رینج وایلیشن دی، اوکې م کړله. دلته ما شی نو ووهلو، نو په نو کې ټوله میسج څه شی ورډ کې دلته راوړي د تې چینج کې، فار ایگزامپل مو 49 اوکې م کړله، دا پکې وشوله. فار ایگزامپل دا چې کوم هیډر دی ما دوه ځنه کاپي کړلو، دلته ما پینس کړلو، فار ایگزامپل یو دوه درې هغه مو سره سلیکټ کړل، کنټرول ټي ما سلیکټ کړلو، فار ایگزامپل کنټرول ټي ټیبل فارم ته ما کنورټ کړلو، هیډر دی ما سره پکې راوشو فار ایگزامپل، اوکې م کړلو. دا بینډ ډو به ته ختم کړم، خو دا به ما سره الریډي سلیکټ کړی دی، نو دا به زه په کنټرول شیفټ کړم، دا به دې ختم کړلو. فار ایگزامپل دلته زه څه ویلیډیشن اخلی، دا دواړه ما سلیکټ کړل، ډیټا له راغلم، په ډیټا کې زه راغلم ډیټا ویلیډیشن ده،
په ډیټا ویلیډیشن کې چې تر اول فور ایگزامپل دلته زه سیټینګ لا سیټینګ کې مو سره ما هول نمبر دی هول نمبر رینج څه دی 1 نو واخله تر 30 پورې د 40 پورې فور ایگزامپل دلته مو شی ورتلو دلته مو میسج ورتلو چې مو سره انفارمیشن میسج دی هول رینج د مو ورتلو فور ایگزامپل دلته مو شی ورتلو رینج مو ورتلو 1 نو واخله تر 40 پورې الرت میسج له راغلم دلته مو سره څه دی وارنینګ نه موده چې ته کنورټ ټو انفارمیشن میسج ته مثلا کنورټ لو هغه پیل ته کوم دغه مخکې مون لایک ولا مون سره وارنینګ ولا سټاپ وارنینګ او وات دا اوس انفارمیشن دی دلته مو چې ورو انفارمیشن میسج کې ان ویلیډ ویل یو انفارمیشن دی لایر کې فور ایگزامپل دا مو ورکړه سیو مکړلو دلته مو سره چې رینج تو سره هول نمبر دی او رینج سره 140 پورې دی فور ایگزامپل مو 41 ورکړو انټر مکړلو انټر مکړلو نو دلته اوس ټول انفارمیشن ډایلاګ باکس یې قرارولو ان ویل دا مو په میسج ورکړی دغه کې چې دوه قسمه یا کینسل یا په مثال په تور باندې کوم او کې کړلا نو بدا ویل یو ته راشي فور ایگزامپل یا که کینسل مکړل مثال په تور باندې کینسل مکړه ویل یو ختمه کولا 41 مکړلو فور ایگزامپل انټر مکړلا یا به ویل یو په کې راځي editing option پکې نه راځي په دا انفارمیشن ونه کې یا به تی ویل یو پټه به ختمه فور ایگزامپل زی به کې اچو او کې مکړلا ویل یو پکې راغلا نیکست لا چرواشي په نیکست کې نو دا مون سره په چی شي کې په ډیټا ویلیډیشن کې په درې قسمه آپشن دي چې یو انفارمیشن بلې سټاپ والا او بلې مون سره وارنی په درې وړو افیکټ تاسو په دغه ویډیو کې وکړو چې مون سره ډیفرنت افیکټ وي ته یو ویل یو ګوره کلم چې کسٹمایز ویل یو تو وړي چې په چی شي کې واچوم زی په ټیبل کې واچوم نو هغه اچھا دی پر ګوره مثال په تور باندې دلته یو بل شهر ته وخوم فور ایگزامپل دا مو چې ولیکلو مو ډیټ ولیکلو زوس یم سوال په تور باندې دین ته یو نوې شیټ کې تا وخوام چې صحیح په کلیر شي دلته مو سره یو فارم دی پاکي مو سره څه شي دلته مو ډیټ ولې کړو فور ایگزامپل دلته زه چې لیکم زه په دغه کې ډیټ لیکم سوال مو ولې کړو 1/2022 سوال په تور باندې دا اوس مو سره ګوره چې کلم زه هوم لا راشم دلته وخت یې اتوماتیک تاسو سره چې راغلی دی دلته ټایپ دی تاسو سره ډیټ دی که تاسو وګورئ چې سوال په تور باندې دغه نه مو سلیکشن وکړو فور ایگزامپل د سپیسیفیک پورشن سره کنټرول ټیم اولو مو سره د هیډر هم پکې راشي او کې مکړلو دغه ځنه د بینډ فور ایگزامپل مو چې وکړو کنټرول شیفت ان نه هغه مته ختم کړو او دلته مثال په تور باندې د مو سلیکشن وکړو زه غواړم چې زه کسٹمایزیشن په دغه ډیټ کې وکړم مختلف د ډیټ فارمیټي په کنټرول 1 باندې کنټرول 1 چې مو اولو نو مو له چیر غلو دغه سیل د فارمیټ کې دوه یو وینډو راغله په دغه وینډو کې زه چې شی اختم زه کسٹمایزیشن کم په ډیټ کې ډیټ مسلی کړو ډیټ کې څه شی کم کسٹمایزیشن کم دا مو اولو دلته اوس مو سره ګوره مختلف دا چې کوم دی دا پیله منته دویم ډی وی د بیا چې مو سره ایر دی زه دا سینه غواړم مونږ اکثر غلطي کوو په دا کې مطلب په ډی او په من کې مونږ غلطي کوو ډیفالت چې کوم اوس فارمیټ دی زه ګوره چې کوم فور ایگزامپل مو ولي کلو ډی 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 یا مو څه شی ولي کلو ام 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 یا مو څه ولي کلو وای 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 اوس په مو سره څه شی اوریز میاشت او کال او مې کال به په نورې میاشت به څه شي کوي میاشت په مو سره په دغه فارم کې اوکې مطلب دې ته مو سره څه شي څه فاس جنوري 2022 نو په دا طریقه باندې مطلب مختلف قسم چې کوم قسم ته وګوري د څه کړای شي دا فارمیټینګ کړای شي په ډیټ ولا فیل کې نورمالي کلم چې په یو شیټ کې مختلف قسم کې دونه تاسو نه براوش په مخ کې چې په فارم کې اورګنایزیشن کې کړلو نو اخ کې خامه خو دا چې کلم ته یو ان شیټ کې نو دا هغه ان تری به تاسو سره چې یو ډیټ په کې خامه خو وي نو په ډیټ کې ډېر ډېر غلط کنفیوژن ته یو شی ته کې چې دوی د سیم ته کې بنشي راغلي یو فایل به سیل په تو خوامي وګد دی اوس کې ګینه ما به تیا په نیکست کلاس کې دې په چیر ته وکم او صرف آوټپوټ ته خوام په سره انتي فور ایگزامپل ګوره مون سره دا ډېر انتهایی او ضروري او اهم شای فور ایگزامپل دلته مو چې په دلته مو ولي کلو ولکریم ولکریم فور ایگزامپل مون سره ایڈرس کې شوی دا مون نورمالي چې کلم یو ځای کې سیل وکي او رسید له نه جوړي دا اوس هغه اتوماتیک رسید دی دا اوس څنګه جوړيږي امپلوي فور ایگزامپل چې څوک کوم کسٹمر دی نو ما هغه ایڈرس فور ایگزامپل فون نمبر مو چې په یو رندم نمبر مو اندر کړو دا نمبر دی دلته سی نه سی نمبر په مثال په تور باندې 2203 فور ایگزامپل دته دا سی نمبر مو اندر کړو فور ایگزامپل دای په کول نمبر کړو دلته چې کوم ډیټ ته چې په کوم اورز باندې دا سیل کی کې دا نه مخکې ما دلته نمبر د انوایس نمبر چې کوم مو سره رسید دي دا څلور راغلي دي چې دا نه مخکې
سنور پر سودا شوې دلته بسره بسره ته چې کوم انارملی موږ سره بارکوډ نه بارکوډ به ته اوسه کې ورته یا نمبر بارکوډ نمبر یا انسان په تور باندې په هر شی باندې یو خپل کوډ لګېدلی هغه کوډ به در آیټم هغه ورکړي اوس موږ ته تاسو ته امکان ده خو پته ده چې کوم کوډ دي ته به راشي انسان په تور باندې دلته وکړې په سکاټ کې موږ سره کوډ شوې For example, the delta of past Rogan, Omot Shaver, Delta Mauer, each XOX, Intermatralo, Monster Echera, Luda information in Pala, invoice number, that's a Loram number. Double the get up of Palabon in city manual. For example, first number, Chikumite and Walkers to Adame, invoice number, Madad, the Golkarimola invoice for the Dowsy Muster, the unit price, Chenna Tumra, that do so a dusty. Two walks, for example, dry walks. اندر مکلو په دغه باندې سیل ټیکس څومره ګورمه ګورنمنت ورکړ چې 5% ټیکس کوي نو دغه دواړو باندې څومره ټیکس راغلو 21% ټیکس کوي 3% ټیکس راغلو ټوټلي 2 روپۍ راغلي د دغه مکمل د دواړو دا یې راغلي تاسو سره چې چانس ورکړي اوس موږ سره په تور باندې کدا دلته لاندې وکړي دلته فیل هل دغه یو شی اخیسته دلته ټوټل هم راغلي دلته د اکاونټ ولا ساین دی دلته موږ کوم کسټمر دی د کسټمر ولا ساین دی مثال په تور باندې دلته ما چې یو کړو ما یو ځل یو بل آیټم واخت 102 اندر مکړلو 102 چې کوم آیټم دی هر شي خپل کوډ یا راغلو یونیټ پرایس راغلو دلته صرف هغه کوانټیټي دي مثال په تور دلته یو شی ورته دلته یو ورته ویلي فری نارمل چکم اخسکور ریٹی رائی دائی رائی نمبر اخو پا دغ بانی پا کسکومر نارملی گورنمنٹل پرکیس چکل ہم کی پا بانی راکی دے توس تک دیشی ماوی لیلی چی مونگ ملکی میڈیا پا پچن میں زروا پا ایک لگ پندر واکس تا دا پندر مونگ ویر کلی کا چینا مخص تیر میری ویر کلی و دا آغا قسم شای رائی اس مثال پا تور بانی دا خو چی چون را کنٹین پا کتا چاوی زو زوارم چی زد چی وکم دا زر پرینٹم دغلا بزرانم کلیک ما پا وکرلو نو دا اسی مانسر چیشی شو دا پرینٹ شوالو څه پته ده ماته چې پرنټ شولو دلته یې ما سره فار اگزامپل زه راغلم دلته څه شي لراغلم دغه ډاکومنټ لراغلم په دغه ډاکومنټ کې ما سره یو فایل دا پی ډي اف فایل د ما کریټ کړلو دلته د ګولکریم په نامه باندې څه شوی دی فایل کریټ شوی دی څلورم نمبر انوایس یې وکړه دلته وکړه فار اگزامپل دا د ګولکریم انوایس دی چې دا کوم اوس دا آرډر یې کړو خو وایې نه خوستو یو ځکه پکې دلته نه یې راغلی دلته اوس کله یې واخېستو په کوم ډیټ یې واخېستو دلته مطلب کله یې ورکې دمره روپۍ ساین په ته زه په وکړلو د رسید د ورکړلو دغه نه اوس مثال په تور باندې ما شی ورکړلو پرنټ مې ورکړو ښه بالکل اکوریټ په تا سره په پیج باندې به دا پرنټ به راځي داسې که موږ وکړو دلته مثال په تور باندې ما په دغه کوم شیټ کې زه اوس غواړم چې ما سره د کوم انفارمیشن دي دا یې نوایس کیسې هم شي اوکې مه کړل شه اوسو دا سیو شولو اوس مثال په تور باندې دلته کراشي سیل تراشي او سیل کې موږ سره دا اوس اخر نه ایږي کول دی کنه دغه نه دوه کیبور خرص ول دا ماوس یې غکړ خو وای نه کسل او ریټ هم پکې اوسه کې آرډر ریور کړو لوکو کوانټیټي نه وصلې کړي او دلته تاسو سره کلیمیټیک شیر غلې دا ریکارډ غلې وي اوس انوایس نمبر یې څه شی څلورم نمبر دی څلورم نمبر دا ډیټیل دی ویل سره راول داسې که سټاک له راشي په سټاک کې کوم فار اگزامپل موږ سره چې کوم
فخرڅېدل وشول، خرڅېدل ویلو یې نن سره دلته کوم یو شی نه سلیټ کېدو، ماوس نه سلیټ کېدو، کیبورډ مونږ سره څه شی دلته مونږ سره څومره کیبورډ مونږ کړل په سیل کې دوه یو مونږ مخکې یخ کړی و کیبورډ اتوماتیک عام اپډیټ کېږي ورسره سٹاک ورسره اپډیټ کېږي په سیل کې مې سره انفارمیشن اپډیټ کېږي وکړه چې ته نوی مثال په تور باندې ګوره ما څه شی وکړلو دلته مې یو نوی آیټم مې ایډ کړلو فار ایگزامپل دغله ما کوډ ویکو 105 دا 105 فار ایگزامپل ما کله وکړو دا مونږ په همدغه تاریخ کې وکړلو فار ایگزامپل دا ما سره څه شی 2022 دا ما سره څه شی دا ما سره ایل سی ڈی فار ایگزامپل ایل سی ڈی سکرین دی ایل سی ڈی سکرین څومره دی مثال په تور باندې دغه 2000 روپۍ کې ما تکه 20000 مکړو 2000 دی څومره ما واخیستل فار ایگزامپل 10 ما واخیستو زه یې ورکم په څو باندې زه به یې ورکم په 22 باندې فار ایگزامپل په 2000 ما اخیستی دا خو ما اخیستو ورې په سیل کم دی په څو باندې په دغه باندې به یې سیل کم دا مودل ته وکړل اوس د مثال په تور باندې سټاک لره تم سټاک کې دا شی نشته دی زه به څه وکړم ریفرش مې کړلو دلته ما سره په سټاک کې څه راغی ایل سی ڈی والا انفارمیشن راغلو چې ما سره سټاک کې دس ایکویل هل یا سیل ته نه دی شوی دا یې کوډ شولو دلته ما سره څه شو دا دا په کې جوړیږي دا به زه تاسو ته په لږه دا به زه تاسو ته بیا مکمل خاص یوه ډیمو مې درکړی ورته وبه یې کړم انشاءالله په نیکسټ